پر غزې د اسرائیلو د ستر وحشت نوې څپه. اسرائیلو په غزه کې په وحشیانه ډول په خپلو بریدونو کې سلګونه فلسطینیان په شهادت رسولي او سلګونه نور ټپیان دي. یاد برید ته د افغانستان اسلامي امارت هم سخت غبرګون ښودلی او دا یې نه جبران کېدونکی وحشت بللی. دا چې وحشي اسرائیلو یاد برید څه وخت څنګه او ولې کړی، د برید بشپړ حل او جزئیات څه دي، او د اسلامي امارت مشرانو اسرائیلو ته د څه خبرداری ورکړی، بشپړ حل را سره هم د غربانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. پر رفح ښار د وحشت نوې څپه، تازه بریدونو کې 190 فلسطینیان شهیدان او لسګونه نور ټپیان دي. د فلسطیني رسنیو د مرکز د خبر له مخې دا بریدونه له تیرو 24 ساعتونو د غزې پر رفح ښار سوي دي. بریدونو کې د بېځایه سوو 10 کمپونه په نښه سوي دي چې له 190 زیات فلسطینیان پکې شهیدان او سلګونه نور ټپیان دي. بریدونو کې تر ټولو زیاته مرګ ژوبله ښځو او ماشومانو ته اوښتې ده. د اسرائیلو روان وحشت ته په نړیواله کچه غبرګونونه په پراخېدو دي، خو یوازې امریکا ده چې تر اوسه په سیاسي او نظامي برخو کې له اسرائیلو خپل ملاتړ ته دوام ورکړی دی. تېره ورځ د اسرائیلو مخکني لومړي وزیر المرت د غزې جګړه له لاسه وتلې وګڼله او له بنیامین نتنیاهو یې وغوښتل چې د بې دفاع خلکو له وژلو دې لاس واخلي او د برمته سوو اسرائیلو خوشي کېدو ته دې لاره هواره کړي. د معلوماتو له مخې پر غزه د صهیونیستي رژیم د عملیاتو له پیله تر اوسه د ښځو او ماشومانو په ګډون 36,000 فلسطینیان شهیدان سوي او تر 84,000 زیات ټپیان سوي دي. د افغانستان اسلامي امارت د اسرائیلو دغه وحشي برید ته سخت غبرګون ښودلی. د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت په یوه خپره کړې اعلامیه کې ویلي د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د غزې ولس پر خلاف د صهیونیستي رژیم د جنگي جنایتونو په دوام په رفح ښارګوټي کې د بېځایه سوو ملکیانو پر پنډغالي هوایي بریدونه چې لسګونه تنه پکې شهیدان سول چې ډېری یې ښځې او ماشومان تشکیلوي یو ځل بیا په کلکو ټکو غندي. رفح ښارګوټي کې د بېځایه سوو پر پنډغالي د صهیونیستي رژیم لخوا د نن سهار بریدونو یو ځل بیا وښوده چې هیڅ ډول د جګړې قوانینو ته ژمنتیا نه لري او د غزې نسل وژنه د صهیونیستي رژیم د جنګي ستراتیژۍ برخه ده. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د غزې د نسل وژنې په 240 ورځ یو ځل بیا پر نړیوالو سازمانونو او د سیمې پر مؤثرو اسلامي هیوادونو غږ کوي چې د غزې ولس په تړاو خپل مسؤلیتونه ادا کړي او د صهیونیستي رژیم د جنایتونو مخه ونیسي. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبه لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې د الله په امان.